یو کلی چې دلته مشهور شه شهرت یافته کم کلی چې دی اصل آغا ملکیار دی. د هغې په څنګ کې بل مشهور کلی چې دی هغه توره شه ده، د هغې په څنګ کې چې دی هغه بیا بچیزي دی. دا درې سره کلی چې دی دا ډېر شهرت یافته کلی دی، خاص کار د دیپشین په تلي کې چې دی دا درې سره شهرت یافته کلی دی. هغې وجه دا ده چې د دې شهرت دا دی چې د بچیزي کلی چې دی دا خوار چاته معلوم دی چې بچی څوک وو، او د ایوب خان کومه کورنۍ چې د هغه د بچی نیکه کورنۍ ده هغه نن په مانسره ایبټ آباد کې ولیدې، او هغه په پوج کې ولیدونه مخته سو. د هغې لپاره خو بیا ځان ته یو تاریخ کتل پکار دی، چونکې ملکیار چې مشهور دی هغه په وجه د دې چې د 1400 سه بیا تر 1400 سنې پورې دا په بری صغیر کې چې وجود درلودې په هغه ټینګ کې دا بری صغیر بلل کېدی. په هغه ټینګ کې ده د دپشین پر دې سیمه باندې د ګورنری کړې ده. په هغه ټینګ کې د اپشین نه و، په شنګ یې نوم و، دغسې یو ځای و په شنګ یې نوم و. اصل کې بازار چې و په هغه ټینګ کې هغه منځکی بازار و چې کلی منځکی ورته وایي. دا په تاریخ کې هغه ټینګ کې بازار دا و. توره شاه چې بیا مشهوره ده هغه په دې وجه باندې مشهوره ده چې زموږ موجوده دپشین چې کوم سرداران وتلي دي، او د سکان خان په نوم باندې، او د صدیق محمد صدیق خان په نوم باندې یا د محمد صدیق په نوم باندې هغه د توري شاه څه وتلي. د توري شاه اصل د دې ځای جایګیر چې دی هغه توره شاه ده. د دې دا د تور ترین کې لاندې بیا دی د نور اولاده دي، یعنی نور چې دی دا د دې د نیکه نوم دی. د دې نیکه چې و هغه نور هغه په توره شاه کې و. اصل کې دا توره شاه چې ده دا تور ورثه دی، توره شاه نه ده تور ورثه. دا غرو ته داسې ډېر نږدې مځکه ده، بس دا علاقه د هغه لاندې چې ده دا بیخ چې دی دا لمون چې دی هغه داسې توره معلومیږي. په تاریخ کې دا چې دی دا تور ورثه دی، توره شاه نه ده. خو بیا د کثرت استعمال له وجې د خلکو پر ژبه باندې د اوښتو له وجې بیا دا څه چش سو تور ورثه یې توره شاه کړله. نو دا درې کلي چې دی دا د پشین په تلي کې ډېر مشهور شهرت یافته کلي دي، یو بټیزی، یو توره شاه، یو ملکیار. ملکیار چې دی د 1200 تر 1400 سنې پورې هغه ګورنري کړې ده، راجه کړې دي. بعد له هغې څخه بیا بټی نیکه لیکه پړه سړی و، هغه متحده هندوستان ته ولاړې، دیلی ته ولاړې. اکم ګورنري چې و هغه یې په خپل نامه واړول. بیا ځکه د ایوب خان کورنۍ چې مخته را روانه ده هغه د دې له وجې. بعد له هغې څخه بیا دلته د پشین په تلي کې توره شاه چې مشهوره ده هغه په وجه د دې چې سکان خان چې دا زموږ سرداران دي، سردار مصطفی یا د هغې کوم پلار سردار خیرو خیر محمد خان، او د هغې د پلار چې مطلب سکان خان، او د هغې پلار چې محمد صدیق نومې دی، دا د توري شاه دي. اصل د خاندان د دې ځایه وتلی دي، د دې ځای. نو ځکه دغه بند خوشدل خان چې دی دا د تی وینې دا ډېر شهرت یافته ځای، هغه د دې ډیم له وجې نه دی، بلکې د دې کلو او خاص کار د دې بنګلې له وجې دی.